د قیامت نشانی نه دا په اصل منو کې هغه قیامت چې دی نو هغه راغلی دی. په سایډ باندې دا کومه ویډیو چې تاسو تخکاری دا برته زه پلی کوم دا ویډیو به تاسو پخپله وګورئ چې په جومات کې د جومات یو استاد یو کاری کوم چې ماشومانو ته سبق ښیي دغه ظالم استاد را لګي د جومات هغه محراب په کوم کې چې هغه امامتی ورکی هغه جمع ورکی او په هغې کې الله ته ودرېږي الله پاک سره ملاقات کیږي هم په هغه محراب کې دغه ظالم را لګي یو ماشوم دی او د سره سبق وایي په دغه جومات کې او دغه ظالم را لګي هغه ماشوم الک سره چې دی نو دی چې دی نو غلط کار کوي او هغه هم د جومات په دې محراب کې نو د دې نه تاسو سوچ وکړئ چې هغه خلک وایي د قیامت نشانی نو خدای راستي زه یم چې دا هغه اصل مانو کې هغه قیامت دی دغه ویډیو به هم درته زه پلی کوم چې دا کم از کم زموږ هغه مویانو صاحبانو ته ورسي هغه علماو ته ورسي چې هغه ډیر پاک خلک دی هغه ډیر بزرګان دي نو د دې یو ظالم د لاسه چې دی نو زموږ هغه ټول خشته خشته علما کرام کم خشته خشته بزرګان دي کم خشته خشته مولیان دي هغه د دې ظالم د لاسه بدنامیږي نو څومره هم چې درنه کېدی شي دغه ویډیو ټولې دنیا ته ورسوئ چې کم از کم دته دومره غټه سزا میلو شي چې همیش د پاره دا د مولیانو په لمن باندې یو تور دی چې دغه تور ختم شي دا دغه ویډیو د لږې شانتې زه تاسو ته پلی کوم دا به تاسو په خپله اوس وګورئ دې کې ګوره تاسو ګورئ دا کاري چې دا کم ځای نه دا را روان شو داسې په دغه دا چې کم د جومات هغه محراب ورته وایي نو په دې کې دغه ماشوم سره ده دا کار کول او باقی د ویډیو یتیم ریکارډ کړی ده هغه د فیسبوک او د یوټیوب چې دی نو د کمیونټي خلاف ته خوندن دا یو خبره واورئ زه تاسو دا وایم چې ګوره که یو سړی هر څومره پاک شي خو ده سره شیطان خو چې دی نو دا هر چا سره دی شیطان تا سرم دی ما سرم دی دغه شان دا کم چې مونږیان صاحبان دي دی سرم شیطان دی نه به ځان ډیر په ګرانه باندې بچ ساتي او به هر حال نن د دې خبرې مقصد او مطلب صرف او صرف دا دی چې زمونږ هغه علماء کرام دي کم چې ډیر زیات پاک خلک دی نو هغه د دې یو ظالم د لاسه چې دی هغه راته ټول بدنامیږي په دې کې ګوره هغه ماشومان ستاسو بچیانو ته تاسو وګورئ په دې مدرسو کې جوماتونو کې به سبقونه وایي نو چې الله دې نه کې ستاسو یو ماشوم سره داسې یو کار وشي نو دا خو چې په چا باندې راشي هغې ته پته لګي نن د دغه ماشوم په کور باندې دا ګوره دا یو ازمیخ دا یو امتحان راغلو دا اوس په دې کې چې دی نو زمونږ داسې قانون دی چې د دې دپاره هیڅ قانون سازي نشته په دې کې به داسې کار وشي چې دی به لاړ شي عدالت ته عدالت کې به چې دی نو دې کې کیسې به پکې شروع شي بیا به چې دی نو دا چې کم کاری دی نو دې به رولګي د دغه ماشوم پلار ته به دمکیانې ورکړي چې که ته ما سره روغه نه کوې نو زه داسې داسې کوم بس هغه به مجبوره شي هغه به چې دی نو هغه سره روغه وکړي او کله چې روغه وکړي نو د روغې نه پس چې کله هلته کې ستا دا پیښ شي چې یاره دی خو مطلب روغه وکړله نو چې هغه روغ هلته کې پیښ شي نو بس بیا خو د عدالت څه کار دی چې دته سزا ورکړي خو بس هغه به یې پرېږدي هم به ورته وایي ځه نو مین خبره صرف دا ده چې هغه پلارانو ته وایم چې د کم پلار دغه ماشومانو سره دا کار وشي نو د خدای خاطرو کې دغه خلک معاف کوی ما د ته غټه نه غټه سزا ورکوي ځکه چې تاسو نن دغه یو ظالم معاف کې ردی د لاسه دا ټوله دنیا چې دی نو دا د ظالم سره یو شان شي هر یو انسان چې دی نو هغه یو ظالم شي هر یو انسان چې دی هغه حیوانیت طرف ته روان شي الله پاک دې زموږ او ستاسو په حال باندې رحم وکړي او څومره چې ستاسو نه کېدی شي نو د خپلو بچیانو خپلو ماشومانو ډیر زیات خیال وساتئ خپل ورور ابراهیم جان له اجازت ورکړې د لوی الله پامان.